په دې موقع د ستره کې شریک طالبانو ویل چې د قائد په خبرو عمل کول ډیر ضروری دي. कायदे आजम ने जो ये पाकिस्तान बनाया है वो ये हमारे लिए बनाया है पाकिस्तान मुंग एतिहाद तंजीम ददा असूल दी पागे बंद मुंग अमल निश्ता इतना ज्यादा नहीं लेकिन थोड़ा थोड़ा अमल कर रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता ज्यादा से ज्यादा बच्चे तालीम हासिल करें ताकि आगे पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो रोशन बन सके. कायदे आजम का फरमान ईमान इतिहाद और तंजीम है और अगर हम इन तीनों चीज़ों को पूरा कर लेंगे तो हमारा मुल्क भी तरक्की करेगा. इत्तेहाद ईमान और तंजीम हमें इन तीनों चीज़ों पर अमल करना चाहिए ताकि हमारा पाकिस्तान जो है बहुत आगे जाए तरक्की करे. दस्तूरी ता खिताब पर मुका वज़ीर मुमलिकत औरंगज़ेब ओयल कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पर वैना अमल कवल दा वक्त जरूरत थे बल्कि अगोई मसीह बरादरी सरा हम योम एहजाती लपारा क्रिसमस मुबारकबाद वर्करल ये अहद करेंगे कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने या कायदे आज़म के जो अफकार हैं अकवाल हैं उनको दोबारा उजागर करेंगे और अहद करेंगे कि हम हर रोज़ ना सिर्फ 25 दिसंबर को या एक हफ्ते में हम हर रोज़ पाकिस्तान कायदे आज़म के कहे हुए तमाम चीज़ों के ऊपर अमल करेंगे. कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो माइनॉरिटीज़ की बात की अकलियतों की बात की और आज हम सब लोग पूरा पाकिस्तान आपको पता है कि मसीही बरादरी के साथ क्रिसमस मना रहा है तो आप सब मिलके मेरे साथ एक दफ़ा से उनको हैप्पी क्रिसमस बोलें. हैप्पी क्रिसमस. दोस्तों रप आखिर के गौरा कर कर्दगी बांधे तलवेमानों के इनाम हम तकसीम करल शुअल द केक कट कवलो खसूसी दोस्तोरा हम ओशवा केक मरियम औरंगजेब कटकड़ो और पदी मौका वरसाखाद मुख्तलिफ मुल्कों सफिरान हम मौजूद हु. द कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना उरस खोम गा डेर पर जोश खरोश रा मंजू आया दा द्रो खबरों ईमान इतिहाद तंजीम बने मुंगा सुमरा अमल कहू बदी खबरा सोच पकार दे. कैमरामैन मोहम्मद रफीक सरा अशफाक बंगश खैबर न्यूज इस्लामाबाद. सदर मुमलिकत ममनून हुसैन और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ द कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पयोम पैदाइश काम ताख पल पैगाम की वही लीजिए कायदे आज़म ता पेरजोने उड़ान दे कवलो बेहतरीन तरीका दादा चि मुंग दाहग प तालीमातो बांधे अमल उकड़ू वली दाहग अफकार मुंग ता द यो मुटी के दो पैगाम रा कवि. सदर मुमलिकत ममनून हुसैन द कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पयोम पैदाइश बांधे जारी कड़े शवे बयानिया की वही दी चि कायद ता द पेरजोने उड़ान दे कवलो बेहतरीन तरीका दाहग प अफकारो और तालीमातो बांधे अमल कवल दी او د خپل صلاحیتونو د پاکستان تعمیر او ترقی لپاره وقف کړی افکار قائد مونږ ته د یو کېدو پیغام راکوي عزت نفس او نظریاتی اساس باندې ادریدل د هغه شخصیت یو لوی مقام دی امانت او دیانت د هغه ذاتی جون کردار قابل تقلید جوړوي. وزیر اعظم په خپل بیان کې ویلي دي چې قائد اعظم د دنیا په نقشه باندې یو خود مختار ریاست د قیام لپاره خپل جدوجہد کې مسلمانان یو بیرغ دلاندې جمع کړل د خپل مثالی کردار او قائدانه صلاحیتونو په وجه باندې قائد اعظم نن هم زموږ لپاره د رهنمای ذریعہ ده. قائد اعظم نه صرف د پاکستان بابا قوم بلکې یو هاغه لیډرو د چا د کوششونو سره چې د عالم اسلام د ټولو لوی هیواد په وجود کې راغلی دی. د نور تفصیل لپاره ګورو د امین مشال دا رپورت. Live honorably and let others live honorably. کله چې د صدو غلامه د مسلمانانو ژوند متاثر کړو کله چې په خپو کې زنجیرونه درانشول او هر خوا د مسلمانانو حق تلفي شروع شو نو د تاریخ په پاڼو نمودار شو د دنیا دویم غټ اسلامي ملک پاکستان کوه وقار صاحب کردار محسن پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح د علامہ محمد اقبال لدل خوب رشتیا کو اونن مسلمانان پیو آزاد ریاست کے ساخلی قائد اعظم محمد علی جناح د دسمبر پ 15 منیٹا پ کال اتل سوا شپگ اویا کے پ کراچی کے پیدا شوے د سن عظیم درسگاہ سن مدرسۃ الاسلام نے تعلیم حاصل کو محسن پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح د صوبہ خیبر پختونخوا ډیری دورې هم کړې دي ولی په دغه دورو کې درې تاریخی دورې د اسلامیا کالج پیښور هم کړې دي. قائد اعظم محمد علی جناح د اسلامیا کالج سره ډیر مینا پدې لرله
چې د آزادۍ په وخت د اسلامیا کالج طالب علمان د قائد اعظم محمد علی جناح سره اوګه پوګه ولاړو. قائد اعظم محمد علی جناح د اسلامیا کالج د دورې په وخت طالب علمانو ته خطاب هم کړی. I therefore fully sympathize with your aspirations in this behalf. And provided you go the right way about it, perhaps you will get your university sooner than you can imagine. The Islamic College, Dr. Professor Noshad Khan, the Qaidi Azam Muhammad Ali Janapa Hawala, Da Sivai. Qaidi Azam Chakam Vision is a leader to Da Pukhtana. دا آزادۍ په جنگ کې یو کلیدی کردار ادا کولی شي. هغه بالکل خبره ثابته شوه. هغه دا سچ کله دلته کې په 1947 کې انگریز په خیبر پختونخوا کې ریفرنڈم انعقاد وکړو او د پښتنو نه تپوس وکړو چې تاسو د پاکستان سره الحاق غواړئ یا په هندوستان کې پاتې کیدل غواړئ. په دغې موقع باندې او ډېره اهم موقع وه. په دغه موقع باندې نه صرف آل انڈیا مسلم لیگ رہنماگانو بلکې د اسلامیہ کالج طالب علمانو دی د صوبہ سرحد یا د خیبر پختونخوا گٹ گٹ رسیدلی دی. هر یو ضلع کې، هر یو تحصیل کې، هر یو گلے کې، هر یو کور تلی دی او خپل خپلوانې په دې باندې کنوینس کړی دی چې پاکستان کا جوړ شو دا به یو مسلم ریاستی دلته به چې کوم نظام وي هغه به د اسلامی اصولو مطابق وي. نو دغه شان دی یو پر ریفرنڈم کې د اسلامي کالج د طلبا کردار ډیر زیات اهم دی. د قائد اعظم محمد علی جناح تر ټولو خوخه شیروانی روایت اوس هم اسلامي کالج پیښور ژوندی ساتلی. سنجیتا استاد د شیروانی یا صدر پاکستان چي او یا د اسلامي کالج سټوډنټان چي زګه چې بابای کوم قائد اعظم محمد علی جناح خپل خوخه کړی دا په خپل چولې دا کو تاسو وګوره په هر یو تصویر کې هغه چولې دا داسې د اسلامي کالج دغه روایت برقرار ساتلی دی او شیروانی پکې اوسه پورې ده. اگر چې نورو ادارو نه ختم شوې ده خو اسلامي کالج اوسه پورې په خپل سټوډنټانو باندې لازم کړی ده. محسن پاکستان د پاکستان سره دومره مینه لرله چې د خپلې بیمارۍ پاړی خپل ملګرو ته هم نه دی ویلې. ځکه چې هغه سره ویره وه که چېرې خلکو ته د دې پته ولګېده نو د پاکستان د آزادۍ تحریک به متاثره شي او دې راسته د پاکستان تر ټولو لوی جمهوري راز هم ویل کیږي. د کیمرامین باسلی سره امین مشال، خیبر نیوز، پیښور. په ټول ملک کې د بابای کام قائد اعظم محمد علی جناح یو سل ویختم یوم پیدایش په جوش او احترام سره نمانځل شو. د هغوی جدوجہد لوجی مسلمانانو ته یو آزاد وطن پاکستان ترلاسه شوه. ګورو د لیاقت علی خټک دا رپورٹ. یوں دی ہمیں آزادی کی دنیا ہوئی حیران، اے قائد اعظم تیرا احسان ہے احسان. بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کال اتلس و اشپک اویا کی دا دسمبر 15 نیٹا کراچی کی زگی دلے وو حقا دخبل خویندو او رونو کی پدویم نمبر وو. دا جناح دری خویندی او دری رونو وو چې پکې فاطمه جنا هم شامل وه. هغه د ابتدایي تعلیم کراچۍ کې ترلاسه کړی وو. بیا اعلی تعلیم لپاره انګلستان ته تشریف یووړو چېرته چې هغه کال 1890 کې د بار ایټ لا امتحان پاس کړو. وطن ته واپس راتلو ورستو هغه وکالت شروع کړو او بیا کال 1909 کې د مجلس قانون ساز رکن منتخب شو. قائد اعظم د سیاسي ژوند آغاز کانګرس کې د شمولیت نه پس کړی وو. بیا سم دا کانگرس سرا سرا مسلم لیگ گڑے ہم وو کچھ کلا ہگا باندے دا کانگرس انتہا پسند ہندو لیڈرانو عزائم پا ڈگا شو نو ہگا ہمیشہ لپارا دا مسلم لیگ شو او دگا تنظیم دا بیرخ دلان دے دا بری سگیر مسلمانان یو موٹے کولو کے مصروف شو. کال 1900 یو کم درشم کی ہگا موتی لال نہرو تا دا نہرو ریپورٹ پا جواب کے خپل مشہور سوارلس نکات وڑان دکڑو چھ پکے دا بری سگیر مسلمانانو مسلح ہوارا تجویز وڑان دے شوے وو. دین پس ہگا لندن کے گول میز کانفرنسونو کی دا مسلمانانو نمائندگی اوکڑا. بیا ہگا سم ادیل اپارا دا سیاست نستمانا شو او انگلستان کی اوسیدو.
چکل د هندستان مسلمانانو هغه ته د خپل مشورې لپاره आवाज وکړو نو بیا هغه وطن ته واپس راغلو. کال 1903 کې قائد اعظم محمد علی جناح آل انډیا مسلم لیگ صدر منتخب شو او د پاکستان جوړېدو پورې په دغې څوکۍ پاتې شو. کال 1904 کې هغه په مشورې کې لاهور کې تاریخي قرارداد پاکستان وړاندې کړی شو چې پکې په روښانه توګه د برصغیر مسلمانانو لپاره یو بیل وطن غوښتنه وکړې شوه. هغه لوی جدوجهد په نتیجه کې دغه غوښتنه انګریزانو تسلیم کړه او بل آخر کال 1908 کې نړۍ کې د یو نوی مسلمان ملک پاکستان اضافه وشوه. پاکستان جوړېدو نه پس قائد اعظم محمد علی جناح د پاکستان اولنی گورنر جنرل جوړ شو. پاکستان حاصل کرنے کے لیے ہم نے بہت قربانی کی ہے. اللہ تعالی ہمیں قربانیوں نے کی بدلے حاضر کی نعمت دی ہے. هغه پاکستان لپاره ډیر څه کولو خواهش لرلو خو د بیمارۍ له وجې د هغې تعمیري منصوبې پوره نه شوې او په کال 1908 کې د دسمبر په 11مه نیټې د پاکستان مسلمانان خپل لوی رهنما د مشورې نه محرومه پاتې شول. قائد اعظم محمد علی جناح یو اویا کالو په عمر کې پاک رسېدلی و او د هغه مزار کراچۍ کې جوړ شوی چې ورته د پاکستان په تاریخي ځایونو کې یو ځانګړی مقام ترلاسه دی. ضرورت د دې خبرې دی چې د بابای قوم په تعلیماتو اقوال او ارشاداتو عمل وشي نو ملک به ډېر زر د ترقۍ په لورې روان شي. لیاقت علی خټک، خیبر نیوز، اسلام آباد. د ملک د نورو سیمو په رنګ چمن کې هم د قائد اعظم د زیږون ورځ جوش و جذبې سره نمانځلې شوې ده. تفصیل د عبدالمتین اچکزئی په دې رپورټ کې. د ملک نورو سیمو رقم په تجارتي ښار چمن کې د قائد اعظم د پیدایش 1360مه ورځ په جوش و خروش باندې ولمانځل سول چې دې ته د مختلفو اسکولو بچانو قبایلي مشرانو پر لوی لوی سړکانو باندې غټې ریلیانې وسولې. د پاک پوج د پاکستان زنده‌باد نارې وو. چې د دې سره سمدسم د ایپسي هډکوارټر چمن سکاوټ د جانبه سه یو غټ پروګرام ایښول سوی و چې په هغه پروګرام کې مختلف تقریرونه وسولو چې و هغه پروګرام ته قبایلي مشران د مختلفو اسکولو بچان ډاکټران ځایي خلکو په زیات تعداد سره ګډون وکړي. هغه ورځ موږ جوړو په دغه ورځ باندې یو هستي پیدا سوله چې هغه قائد اعظم محمد علی جناح ساغو مسلمانان د هغه غلامۍ څخه راوویستلو چې د هندوانو او د عیسایانو دوی د هغه تر غلامۍ لاندې ولو او داسې کم ملک مشتراکې هغه اوس آزاد جمهوریه اسلامي جمهوریه پاکستان دی. معلومه ده نن چمن په ایپسي کلاک کې ډېر غټ پروګرام منعقد دی. تاسو یې وینیاست په دا پروګرام کې هلکانو ډېر ښایسته اتڼونه وکړو. ښه انګلیس پیچونه وسو، اردو پیچونه وسو، کوچني کوچني هلکانو ډېر ښایسته. نن د قائد اعظم د پیدایش ورځ ده. یو برصغیر کې یو داسې دور رالی چې کوم وخت انګریزي سامراج په برصغیر باندې د دوی حکومت ولو په دې دوران کې هندوانو پر دا برصغیر باندې د انګریزانو سره ملاو سو یو خپل تسلط یې قایمه کړ. د قائد اعظم په رهنمایي کې برصغیر راغه چې مسلمانانو کوشش وکړي د ده د کوششونو او د ده د نور ملګرو او د سینیر سیاستدانانو په نتیجه کې دا ملک په وجود کې رالی. نو نن چونکې د اسلام په نامه یو ملک جوړ شوی دی د نن پروګرام راغلي میلمنو او بچان ته د نن ورځې دروم میلما کرنل عثمان انعامات تقسیم کړو. د کیمرامین محمد نعیم سره عبدالمتین اچکزئی، خیبر نیوز، چمن. د پاکستان په شمول درسته نړۍ کې مسیحي برادرۍ د کرسمس تہوار نمانځلې دی. په دې موقع ګرجاګرو کې خصوصي دعایه دستورې هم شوي دي. صدر ممنون حسین او وزیر اعظم نواز شریف مسیحي برادرۍ لا مبارکي ورکړې او خپل پیغامونو کې ویلي دي چې د ملک ترقۍ او استحکام لپاره د مسیحي برادرۍ کردار او قربانۍ د نه هېرېدو دي.
د کرسمس آغاز ویټیکن سیټی کې پوپ فرانسیس د دعایي کلمات ادا کولو سره وکړو. د نړۍ نور ملکونو پرنګ پاکستان کې میشته مسیحي برادرۍ هم دا تہوار په مذهبي جوش او جذبه سره نمانځلې ده. د کرسمس په مناسبت ټول ګرجګرو کې دستوري شوی او مسیحي برادرۍ خپلې ودانې د رنگارنګ لایټونو سره ښکلې کړې دي. د سکسمه بدې پېښې مخنیوي لپاره د سرخار اسلام آباد او پېښور په شمول د ملک ټولو ښارونو کې ګرجګرو سیکورټي سخته کړې شوې ده. کرسمس په مناسبت صدر ممنون حسین او وزیر اعظم نواز شریف مسیحی برادرۍ له مبارکي ورکړي او خپل پیغامونو کې ویلي دي چې حکومت به د بین المذاهب یووالي او د مذهب په بنیاد د امتیازي سلوک خاتمه لپاره هلې ځلې جاری ساتي. د عیسایانو روحاني پیشوا پوپ فرانسیس خپل کرسمس پیغام کې یو ځل بیا د شام خانه جنگې له وجې متاثره ماشومانو سره د مرستو اپیل کړي. پوپ وایي چې د یسوع مسیح یوم پیدایش مانځلو سره سره دې د هغه ماشومانو حالت زار ته هم پام وکړی شي څوک چې جنگ بې کوره کړی دي. د ویټیکن په سنت پیټر باسلیکا کې خپل خطاب او وروستو خپل پیغام کې پوپ فرانسیس ټوله دنیا کې د یسوع مسیح پیروکارانو ته د کرسمس مبارکي ورکړي. پوپ وایي چې نن د خوشحالۍ ورځ ده او د مسیح د زیږېدو ورځ ده. پکار ده چې په داسې ورځ موږ د هغه ماشومانو حوالې سره هم سوچ وکړو څوک چې شام کې جنگ له وجې متاثره شوي دي. پاپ خپله وینا کې د کرسمس تہوار کمرشلایز کولو باندې هم ټکونه وکړل او وی ویل چې مادیت پرستی مونږ یرغمال کړی یو. عیسایان الله بزان د مادیت پرستی نه آزادول وی. سوات کې پړومبي ځل پولیسو د عیسائی رورولې سره په ګډه د کرسمس ورځ مانځلې ده. د سوات ضلع مرکزی ښار مینګوره کې پولیسو په لومبي ځل د عیسائی رورولې سره په ګډه د کرسمس ورځ مانځلې ده چې پکې د ملکن ډویژن پولیس مشر اختر حیات خان ډی پی او سوات عباس مجید مروت ګډون وکړو. په دې موقع ډی آی جی ملکن ډی پی او سوات او فادری سیمول ګل کیک کټ کړ. ګرجګر کې عیسائی رورولې خپل مذهبي رسومات ادا کړل او د پاکستان د سلامتی او کې عام امن لپاره یې خصوصي دعاګانې وغوښتې. په دې محل د سیکورټۍ لپاره سخت ګامونه پورته کړی شوي وو. د پولیسو سره سیکورټي فورسز چارواکي هم د ګرجاګرو او خواوشا سیمو کې ځای په ځای کړی شوي وو. پېښور کې د کرسمس تیاریانې سرته رسیدلې دي چېرته چې د مسیحي برادرۍ سره سره مسلمانانو هندوانو او د نورو مذهبونو سره تعلق لرونکو هم پکې په ښه جوش او جذبې سره ګډون کړی دی. د تفصیل لپاره به ګورو د ملک اسماعیل دا رپورټ. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. پنځشتم دسمبر کم چې ټوله نړۍ کې مسیحي رونه د حضرت عیسی علیه السلام د پیدایش ورځ په توګه مانځي، هم دغه شان په پاکستان او بیا په پېښور کې هم د 15 دسمبر حواله سره خوشاله روان دي. کوم لپاره چې اغوی خپل عبادتګاه یعنی چرچونه خسته کړی دي او د مسیحي برادرۍ سره تعلق لرونکي خلک په دغه ورځ خپل نوې جامع او رنگارنګ مذهبي تبرکات هم اخلي. په دغه ورځ زیاتره چرچونه داسې خسته کړی شي کوم چې یقینا د توجه مرکز وي. د مسیحی برادرۍ سره د دوی په خوشحالۍ کې زیاتره مسلمانان هم ګډون کوي چې مقصد دا پیغام ورکول چې هر چاته په دې ښکلې وطن کې د مذهب ازادي ملو. پهله خو زه دا وایم چې بینګ منیسټر اف ماینورټیز د دې چې څومره تهوارونه یا د څومره خوشحالۍ وینو هغه کې زه شرکت کوم او یوازې مال نه د پکار زموږ د ملک هر شهري لازم هر یو انسان ل پکار دي چې د دې غوندې کې خلک چې څومره خوشحالۍ سلیبریټ کوي چې موږ وسره پاغه کې برابر شریک یو. دې سره په ملک کې امن راځي چې دې زموږ په خوشحالو کې شریک یو، موږ دې په خوشحالو کې شریک یو. نو دغه شان به زموږ چې کم ملک دا زموږ څومره خلک تي د دې کې څومره فاصله راغلي دي هغه سره به موږ یوځای شو او زموږ چې دا کم ملک دی نو دا به د خوشحالۍ او د کامیابۍ طرف ته به ګامزن شي. په دغه تقریبونو کې ماشومان قسم قسم پروګرامونه کوي چې مقصد د خپل مذهب سره مینوي. د عیسائی مذهب عقیدې مطابق دا ورځ دوی د حضرت عیسی علیه السلام د پیدایش ورځ د خوشاله لړکې مانځي او د یو کال راسي د دې انتظار کوي کې هم پیس چاته او امن چاته کې هماره ملک می امن آ جائے. ہم بہت خوش ہیں اور ہم آج یہی چاہتے ہیں کہ پورے ملک میں یہی ریلی اور امن ہو تاکہ ہم محبت اور سلوک سے یہ زندگی گزار سکے. اس کا مطلب یہی ہے کہ محبت اور سکون ہو.
یقیناً چې د نړۍ هر مذهب د امن مینې او درورولۍ پیغام ورکوي. کچرې په دې عمل وکړی شو نو هغه ورځ لرې نه ده چې دا سیمه به ټوله مینه مینه شي. د کیمرامین سردار علی یوسفزی سره ملک اسماعیل، خیبر نیوز، پیښور. د ټول هیواد په رنګ د بلوچستان سرخار کوټه کې هم مختلف ګرجګرو کې د کرسمس دستوري شوي دي چې پکې د هیواد د سلامتی لپاره خصوصي دعاګانې شوي دي. تفصیل د محب خان په دې رپورټ کې. د ملک د نورو برخو په شان په صوبه بلوچستان سر ښار کوټه کې هم مسیحي برادري د کرسمس تہوار په خپل مذهبي عقیدت او احترام او جوش او جذبې سره لمانځي. چرچونو کې د کرسمس په حواله تقریبات منعقد سو، په کوم کې چې د ملک د یووالي، خوشحالي او خصوصا د امن امان د پاره خصوصي دعاوې هم وسپلې. جی، اس دن کے حوالے سے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ یسوع المسیح کی ولادت کا دن آج پوری دنیا میں منایا جا رہا ہے، تو مسیحی قوم آج یہاں پاکستان میں بھی اپنا یہ دن سیلیبریٹ کر رہی ہے پورے جوش و خروش کے ساتھ. اور یہ ہے کہ پوری دنیا میں یسوع جو نجات کا دہندہ ہے، اس کی ولادت کا دن ہے، تو ہم سب مسیحی قوم پورے جوش و خروش کے ساتھ اس ولادت کے دن کو منا رہے ہیں. د صوبې ټول گرجاګر او چرچونه ښایسته کړ سوي دي چې د کرسمس ورځ په مناسبت نر ښځې او ماشومان په خپل مذهبي تہوار ورځ لمانځي. کیمرامین سلمان خان سره محب خان، خیبر نیوز، کوټه. د ملک نورو برخو پر رنگ لاهور کې هم مسیحي رورولۍ د کرسمس تہوار په مذهبي جوش و جذبې سره لمانځلې او د ښار یو شمېر ګرجګرو کې دعایي تقریبات شوي دي. تفصیل د نیکمل عثماني په دې رپورټ کې. کرسمس کوم ته چې د امن، مینې او رواداری تہوار ویلې کیږي، د غرنګ مسیحي برادری دا ورځ د یسوع مسیح دنیا ته د راتګ، امن او خوشحالۍ د ورځې په توګه نمانځي. د کرسمس په موقع لاهور کې هم د مسیحي برادری لخوا د کرسمس تہوار په روایتي جوش و خروش سره ونمانځلی شو، چې پکې د مسیحي برادری وګړو په لوی شمېره کې ګډون وکړ او د ملک امن، ترقۍ او سلامتۍ لپاره یې دعاګانې وغوښتې. مسیحي برادری کی خوشیوں میں شامل ہونے کے لیے آج ایک چھوٹا سا ایونٹ ارینج کیا ہے. تمام پاکستان کے مسیحی برادری کو ہم میری کرسمس کہتے ہیں. یہ دن جو ہے کرسمس، وہ ہمیں امن کا پیغام دیتا ہے اور یہ ہم اپنے ریلیٹیوز کے ساتھ مناتے ہیں. لانچ ہوتا ہے، ڈنر ہوتا ہے اور سب انجوائے کرتے ہیں. کرسمس کی خوشیاں یہ شادمانی، رفاقت اور شراکتوں کی خوشیاں ہوتی ہیں، اور یہ خاص پیغام جو کرسمس ہر سال ہمیں عطا کرتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت کریں، ایک دوسرے کا احساس کریں، غریبوں کا ساتھ دیں، وہ لوگ جو ضرورت مند ہیں ان کے لیے اپنا ہاتھ کھولیں اور ہاتھ بٹائیں. د کرسمس په موقع گرجاګرونو او چرچونو کې د خصوصي دعایي تقریباتو تابعیا هم کړی شو او د یخنۍ باوجود د مسیحي برادرۍ وګړو په خپل خپل انداز کې د کرسمس خوشحالۍ ونمانځلې او په پارکونو او تفریحي ځایونو کې د ولس رش په نظر راتو. لاهور کې د کرسمس تر ټولو لوی تقریب کیتھیډرل چرچ مال روډ کې وشو. په دغه موقع د مسیحي برادرۍ د وګړو وینا وه: It's a special time of year, obviously, for Christians. This is when we believe Jesus, our Savior, was born. We're delighted to be able to share. But the message of Christmas is one of love. And that love is for everyone in the world. Peace on earth, and that people would be more tolerant of each other and loving. To enjoy time with family and friends. And it's a time of love and peace. Make the most of it. د کرسمس په موقع سرخار لاهور کې سکیورټي هم چمتو ساتل شي وه او د چرچونو او ګرجاګرونو وړاندې د پولیسو درنه نفری تعینات کړی شي وه. په شاوخوا لوړ ودانو نشانه باز هم کینولی شي وو او د چرچونو مخې او شاوخوا ته د ګاډو پار کولو اجازه هم نه وه. د کرسمس ورځ د خوشحالۍ سره سره زموږ نه د دې خبرې تقاضا هم کوي چې دنیا د امن زانګو جوړولو سره سره د ملک امن او استحکام لپاره ټول انسانان یو موټی شي. کیمرامین قاسم عبدالغنی سرا، نیکمل عثمانی، خیبر نیوز، لاہور. پارچنار کی سیکیورٹی فورسز د ترهګرۍ لویا منصوبه ناکامه کړې او د افغانستان نه د خرلاچی چیک پوسټ د لارې کورمې ایجنسۍ ته په خر باندې بار بارودی مواد راوړو هڅه شنډه کړې ده. د افغانستان پکتیا ولایت نه ترهګرو په یو خر بارودی مواد بار کړي وو او کورمې ایجنسۍ کې د دهشتګردۍ کوشش کولو چې سیکیورټی فورسز پرې ډزې وکړې په خر باندې پراته بارودی موادو چودنه وشوه. د بارودی موادو چودنې نتیجه کې څه ځاني زیان نه دی شوی. د پیښې وروسته سیکیورټي ادارو پاک افغان بارډر او خوشا سیمو کې سیکیورټي سخته کړې ده او د ملزمانو لټون یې شروع کړی دی. ولې تر دې دمه څه قسمه گرفتاري مخې ته نه ده راغلې؟
د جمعیت علماء اسلام امیر مولانا فضل الرحمان دعوا کرے چې د 2013 عام ټاکنو کې به تحریک انصاف ته شکست ورکوي او دا چې عمران خان یور وز یو سو په بل ورځ بل سوای دای هم په کرپشن کې پاول نمبر دا دا خبرې د جیو آئی ایف ایم مشر مولانا فضل الرحمان کوهاټ کې یوې جلسې ته خپله وینا کې کړې دي. د مولانا فضل الرحمان وینا وه چې د ترهګرۍ په ضد د امریکې جنگ د انسانیت خلاف دی، ولې د انساني حقونو تنظیمونو او سرکاري ادارو پرې ځان خاموشه کړی دی. هغوی مخکې وویل چې مدرسه د اسلامي تهذیب او د صادر حفاظت کوي او دا چې هیڅ قسمه سازشونه ملک کې مدرسې نشي ختمولی. مولانا فضل الرحمان دا هم وویل چې پاکستان تحریک انصاف ورسره د اختلافات ختمولو لپاره درې ځله ملاقات کړی دی. د جمعیت علماء اسلام فی امیر مولانا فضل الرحمان مخکې وویل چې عمران خان به اول ویل چې شیخ رشید ځان سره چپراسی هم نه ساتم او اوس د هغه د صلاح مشورې نه بغیر کار نه کوي. د پاک فورس ترجمان ادارې نوی مشر میجر جنرل آصف غفور د ډایرکټر جنرل آئی ایس پی آر سوکې چارج اغستې دی او د سماجی رابطو په ویب پاڼه یې خپل اولنی ټویټ کې د لیفټیننټ جنرل آصف سلیم باجوا د خدماتو شکریا ادا کړې ده. د پاک فورس ترجمان ادارې آئی ایس پی آر لخوا جاری شوی بیان کې ویلي شوی دي چې میجر جنرل آصف غفور د ډی جی آئی ایس پی آر د سوکې چارج ترلاسه کړی دی. سوکې سنبالولو وروسته د سماجی رابطې په ویب پاڼه ټویټر خپل اولنی ټویټ کې ډی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور د لیفټیننټ جنرل آصف سلیم باجوا د خدماتو شکریا ادا کړی ده. میجر جنرل آصف غفور خپل ټویټ کې پاک فوج زندہ آباد او پاکستان پائندہ آباد هم لیکلی دي.